تاسې له اس بي اس پښتو سره یاست. قدرمن اوریدونکو یو ځل بیا هم تاسو ته خره غلاس وایم. اوس هم زما همکار رحیم الدین ریخیل له کابل څخه د ټلیفون په کرخه ده. له هغه څخه به په افغانستان کې د وروستۍ مهمو پیښو په اړه واورو. ریخیل صاحب مهرباني وکړه په پیل کې له اوریدونکو سره په افغانستان کې د وروستۍ مهمو پیښو په اړه معلومات شریک کړه. مننه کوم چې سلامونه تاسو د اس بي اس پښتو فارونه ټول قلمونه اوریدونکو ته پاکستان افغانستان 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 مرنه ورخل سپتا سویلې چې په پاکستان کې د میشت افغان کډوالو د اوسېدو موده د یو کال لپاره غزول شوې ده. که مهرباني وکړئ له اوریدونکو سره معلومات شریک کړئ چې تر کومه وخته پورې د دوی د اوسېدو موده په پاکستان کې ځنډول شوې ده. د پاکستان حکومت وویل چې د پاکستان کې د میشت افغان کډوالو د اوسېدو موده پریکړه البته د شهباز شریف په مشرۍ دغه هیواد د کابینه په غونډه کې شوې. دغه پیټر لمسه هغه افغان فوټبال چې د پی او آر کارت لري کولای شي چې د 2015 کال د جون په دښمه په پاکستان کې پاتې شي. ول چې د هغه افغان فوټبال او چې هلته البته دغه ساتنه لري نو د یو سړي په څنګه چې لسی نه تاسو سره کېږي پاکستان د خپل دغه هیواد چې د پی او آر کارت لرونکو افغان فوټبال او اوسېدو موده غوښتي چې د فوټبال لپاره د ملګرو ملتونو د اړیکو مشرۍ مسر لیکيو افغان دی پاکستان ته د خپل د نړیوال سفر پر مهال هیواد له سرواکو غوښتل چې هلته د افغان فوټبال او د اوسېدو کارتونه وغځوي. وریا خل سپتا سودا هم ویلې چې د ملګرو ملتونو د بندیز څار ډله وایي چې افغانستان لا هم ترهګرو لپاره خوندي ځای دی. که په دې اړه هم له اوریدونکو سره جزئیات شریک کړئ. په ملګرو ملتونو د بندیزونو څار ډلې د یو راپور په خپرولو سره وویل افغانستان د نامه سرچینه ده چې داعش او القاعده ډله په کې د فعالیتونو لپاره خوندي پټ ځایونه پیدا کولی شي. افغانستان په دیسمولو ډلو د فعالیتونو پر وړاندې د طالبانو زغم ګاونډیو هیوادونو ته د ترهګرۍ د پراختیا لپاره لاره هواره کړې ده. البته د ملګرو ملتونو د بندیزونو د څار ډلې په راپور کې دا هم ویل شوي القاعده له طالبانو سره د خپلو زړو اړیکو څخه د تنفسنو پرمختګ ته دوام ورکوي. په راپور کې دا هم راغلي ول چې القاعده ډلې په کال د افغانستان په 5 ولایتونو کې روزنی کمپونه جوړ کړی او د خپل سبقو د بیا تنظیم لپاره د جلب او جذب او یا هم پلاټ او یا هم بوختي د طالبان حکومت د ملګرو ملتونو د بندیزونو څار ډلې د راپور تک ورکړي نه ښکاره کړي او تر دې وړاندې په افغانستان کې د ترهګرو د فعالیت ښکاره کړي. کوریا خل سپتا سودا هم ویلې چې د روغتیا نړیوال سازمان وایي په افغانستان کې د شری ناروغۍ پیښې زیات شوې دي. آیا ویل شوې دي چې څومره زیاتوالی پکې راغلی یا څومره پیښې ثبت شوې دي؟ د روغتیا نړیوال سازمان د یو راپور په خپرولو سره ویلي چې د 2023 کال له پیل راهیسې په افغانستان کې د شری ناروغۍ نږدې 2000 سازمانه پیښې ثبت شوې دي. راپور کې څنګه هم د څه په اړه ولنه دی چې څنګه راځي چې ویل چې دغه څنګه په خو تر اساسه چې د خپل نوم عمر ما سمان دي. راپور کې دا غواړي ول چې د سر ناروغي کبو نه یې درسته منه چې لا پنځه خپل نو د کم عمر ما سمانو او څوار غره نور څه منه چې د پوزي دي. دا روغتیا نړیوال سازمان پر راپور کې ویل و چې د سر ناروغي تر ټولو ډیر چې د افغانستان په فوس بل سمندان او د ځان ولایت کې ورې خل سب ډېر زیاته مننه چې تاسو معلومات مو لاوریدونکو سره شریک کړه. که غواړئ دغه سنورې کیسې هم اورئ نو د خپل پودکاسټ ګوګل پودکاسټ یا هم د خپل خاکي پر پودکاسټ یو اورئ.